او دوی نو بیا تا جانا دا دغه چیری وو مار چیری پروتو خو هم دلته پروت وو چې وژل سوی دی دلته دوه ورډیګان چې شته تاسو ته وی ګورې تاسو ته وړاندې وړاندې بزو کرانو دوستان ته معلومات هم ورکړو دغه غونډې ویل کېږي چې مار وضعیت نور په قرارېدو دی افغان مشرانو خپلو ځواکونو ته امر کړی هغه ملاتړي ځواکونه چې
او ایران له سخت او کړکېچن لارو ځان راوباسي. یو تمځای ترکیه دی، له ترکیه وروسته په دې اوبو کې خپل بخت ازمایي.